دا ملګری تپوس کوي چې نن سبا عام طور ته د ډرایورانو ترتیب دی د غټو گاډو چې هغه مسافر بس روان کړي یا پلان کوچ روان کړي نو هغه یو هوټل ته ودرېږي نو الته کې د ډرایور یا د کلندر یا د هغه چې کوم ملګری واقفین وي نو د هغه روټای خوراک سکاک مفت وي او چې کوم مسافر وي نو د هغه نه پیسې علي نو دا تپوس کې چې د ډرایور د پاره او داغه کلندر شو یا ملګری شون دغه مفت خوراک کول دا جایز دي او کنه نو جواب داده ک چری دغه هوټل والا د ډرایور کلندر او دغه ملګرو لره د دوستای او د تعلق په وجه باندې به تور احسان خیراتی ډوډۍ ورکي نو هغه د دې مالکان دي خپل دغه د ملکیت سیز دي نو ک چاله خیراتی ورکي ک چاله په پیسو باندې ورکي نو دا جایز ده خو لیکن کچری اغه د دغه برت او د دغه زور د مسافرو نه وباسي او مسافرو ته ګران شي ورکی نو بیا به دا جایز نوي دا خو مسله شو خو عام طور چې کوم زمنګ د مشاهدي تر حد پورې خبره ده نو چې هوټل والا د ډرایور کلندر او داغه ملګرو لره چې څه بهترین کانوي ان هغه ول ورکی مو مانګه خوراک ورل ورکی او د هغه زور ټول د مسافرو نو باسي نو کو صورتحال داسي وي نو بیا به د ډرایور د پاره کلندر د پاره د خوراک جایز نه وي د هوټل والو د پاره هم دا طریقه جایز نه ده چې خوراک په یو باندې خوري او د هغه زور د بل نو باسي دا ملګری تپوس کوي چې کله د یو انسان په گاوند کې داسي یو کس وي چې داغه باره کې مشهور وي چې د په سودی معاملاتو کې ملوث دی او د رزق حرام دی نو هغه څه خیر خیراتو کې نو داغه خوراک پکار دی اگر اولیږي من کار کوړه نو څه طریقه کار پکار دی دغه سره جواب داده چې کله گاوند کې وی نو گاونډي د گاونډي نه تقریبا پورا خبر وي نو صرف د خلقو په افواګانو باندې خو یقین نه دی پکار ځکه چې بعض اوقات زمونږه په دې زمانه کې عام یو تصور داده چې کم کس پیسې ډيري غټي نو د خلقو دا خیالي دا آرامي دي یعنی د خلقو دا ذهن جوړ شوی دی چې حلال پیسې دانش ډيري دي حالانکه دا یو غلطه خبره ده ضروری نه ده چې د هر یو کس آمدن دی ډیر وی او هغه سره دی ډیر مال دولت وی غنی هغه دی آرامي کوي هغه حلال مال کې دی شي نو افوا جدا شه دی بعض اوقات عزیز ولای کی مسله وی نو خلق اسبه سم مشهور کی نو چې کله یقین نوي نو د افواګانو ته توجه نی ورکول پکار او کنه حقیقتا د رزق ځکه چې شریعت خپل د احکاماتو دارومدار په افواګانو باندې نه ساتي هغه په حقایق باندې احکامات مرتب کړي نو که حقیقتا د رزق حرام وي او تاسو لراولېګو نو هغه مې استعمالوي داسې یو غریب له وزایا کولم ندی پکار داسې یو غریب لور کوي چې هغه ضرورتمند وي او بغیر د ثواب د نیت نه هغه ور کوي په خپل باندې مې استعمالوي دا ملګری تپوس کوي چې کله یو کس بل سره په دیاړای باندې کار کوي مزدوري کوي او د فرض موز ټیم راشي نو یو طرف ته د فرض موز مسله ده هغه فرض دی بل طرف ته د کار دی نو که مالک ورله اجازت ورکي نو خټیک ته خو که هغه اجازت نه ورکي نو د لپاره د فرض موز حکم دی نو جواب داده چې به حیثیت مسلمان د ډیوټي په وخت کې چې څنګه ډیوټي فرض ده دغه شانتي موز فرض دی هر ځای کې چې کله کار کیږي په هر ملک کې هر مذهب کې هر طبقه کې چې کله یو کس چا سره کار کوي نو د ډیوټي نه څه خبره مستثنا وي انساني ضرورت شو د خوراک وقفه شو د دې لپاره غي خامخا ټایم ورکي د مسلمان د لپاره څنګه چې انساني ضرورت دي د خوراک سکاک مسله ده دغه شان د موز مسله ده د موز نه مناکول دا نه جایز دي او نه په دی باندې د موز پاتې کې دی شي د به موز خامخا کوي البته د نفل مبارکي علما لیکي چې د ډیوټي په دوران کې نفل ندي کول پکار خپل ډیوټي کول پکار دي خو لیکن د فرض مز مبارکي هیڅ قسمه گنجائش نشته
سیوا د هغې صورت نه چې داسې یو نوکر وي به طور مثال ډاکټر دی او هغه یو داسې اپریشن شروع کړی دی یو داسې مریض ورله مخې ته پروت دی که دی وایي چې زه په فرض موز کې هم مشغولیږم نو نه متبادل ډاکټر شته او د هغه حالت داسې دی چې د هغه د مرګ یقیني خطره ده نو د بل انسان د جان د بچاو د پاره خو څه ناسې ګنجایش راوتی شي خو لیکن عام مزدورو کې د دې هېڅ قسمه ګنجایش نشته جي دا ملګری تپوس کوي چې یو کس دی او هغه موس کوي خو لیکن د هغه په موس کې نسیان او هیر ډېره زیاته ده بار بار تیریږي چې ما څو رکعته کړي دي ما څو پیرې سبحان ربي الاعلی ووي سبحان ربي العظیم ووي او موز مات کې بیا شروع کې نو بیا تیر شي نو جواب دا دی چې داسې کس دی په غالب ګمان باندې خپل موز روان ساتي چې د کم طرف ته یقین سیوا وي رجحان ډیر وي نو په هغه طرف باندې دی 2 او 3 رکعاتونو کې د شک شو چې ما 2 رکعاته کړي دي او کما 3 رکعاته کړي دي او د غالب ګمان دا دی چې ما 3 رکعاته کړي دي نو د 3 رکعاتو والا معامله دی روانه کی په دې غالب ګمان باندې دی عمل کوي دا به ولا بهتر وي ان شاء الله دا ملګری ته پوس کوي چې فرض غسل کې خلی کې اوبه اچول هغه ته په عربی کې مزمزه وي پوزه کې اوبه اچول هغه ته عربی کې استنشاق وي نو دی وی چې دا مزمزه او استنشاق خو فرض دي خو لیکن دا مبالغه په دې کې کول دا فرض دي او کدا سنت دي یا سدي نو جواب دا دی چې مزمزه او استنشاق کول دا په فرض غسل کې دا فرض دي مزمزانه مراد ده چې په داسې طریقه باندې خلی ته وبو واچي چې د خلی دنه عیریه ټوله لوند شي او پوزه کې وبو واچي نو پوزه هم دنه نه ټوله لوند شي او مبالغه په دې کې دا سنت ته دا فرض نه دی دا ملګری ته پوس کوي چې کله یو انسان واده کړی وي او دا غمور یا پلار یا دوانه هغه ته وایي چې ته د خپل خزه پرې او دی له طلاق ورکه انو دی وی چې د مور پلار دا خبره منل جایز دي او کنه دي جایز نو جواب دا دی چې چېرې خزه کې څه قصور نه وي څه شرعي قباحت دی انو بیا د مور پلار دا خبره منل جایز نه دي د مور پلار اطاعت هغه په خپل ځای باندې مقدم دی او ډیر محترم دی خو لیکن چې کومه خبره د پردي حقوق سره تعلق ساتي او تا ته وی چې د فلان کی بنده حقوق ما ادا کوا یا فلان کی بنده باندې ظلم وکا نو د حقوق العباد د کوتاهی په باره کې یا د حقوق العباد کې د ظلم په باره کې به د مور پلار خبره نشي منلې ځکه چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د الله تعالی په نافرمانی کې د مخلوق تابعداري جایز نه ده او بغیر د سوجنه خزل طلاق ورکول دا ګناه ده نو د ګناه په سلسله کې د مور پلار خبره منل جایز نه دي دی ملګری یو تصویر را لګلې ده د درود شریف انو دا تاسو کوي چې د دې درود شریف ویل څنګه دي او د دې فضیلت ثابت ته او که ثابت نه ده نو لومبنه خبره خدا ده چې اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې د درود شریف د پاره الفاظ منقول او ماثور کې دل ضروری نه دي بلکې صرف دې ته قتل پکار دي چې معنی صحیح ده او د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم شان عالی سره مناسب الفاظ وي نو دا غي درود شریف ویل جایز دي او باقی تفسیر د روح البیان چې کوم حواله تاسو را لګلې ده نو باقاعده په دې کې دا حدیث موجود دی نو ان شاء الله تعالی الله تعالی با چې په دې نیت باندې ویل شي نه الله تعالی به دغه فضیلت نصیب کوي که خیر دا ملګری تپوس کوي چې یو کس کور کې پلس منټه کم 15 باندې مازیګر مونږ کو او داغه د خیالو غنی موز او کم 15 بجې دی زمانه مو شوه دی نو چې جمعه تلاړو التموس 15 بجو نو د دوباره التموس کو نو د دې مسلې سهل دی نو جواب داده چې کله داسې قسمه غلط فهمای کې یو کس د جمع نه مخ کې مونږ او کې نو د فرض مونږ دغه ادا شو بیا چې کله د مسجد ته لاړ شي یا په جمع باندې ورپیښ شي نو کله ماسپخین مزوی یا د ماسختن مزوی نو بیا خو د امام سره شریک شي د نفل په نیت باندې
او د دین علاوه که د سحر موزوي او که د مازیګر موزوي ان دې پسې نفل نکېږي او د ماخام موز خدري رکعات د نغدري رکعات نفل نکېږي نو بیا د شریک کېدل نو پکار په هر حال دی چې کې شریک شوه دی په لا علمای کې نو د فرض موز هغه شوه دی چې کوم د کور کې کړي دی او دا چې کوم امام سره شریک شو انده په فرض موز کې ری حسابي کتاب نفل حساب شي خو بیا د پاره د مازیګر موز کې د فرض موز ادا کولو نه پس په جمع کې شرکت نه دی پکار دا ملګری تاسو کوي چې یو مدرسه وقف شوه ده ان د هغه یو سیز په بل مدرسه باندې خرڅول شي او کنه شي خرڅول نو جواب داده چې د مدرسې چې کوم متولی دی یا نگران دی یا محتمم دی نو دا د هغه په ثواب دید باندې موقوف ده کچره هغه دی کې د مدرسې فائدہ ګڼي او هغه وی چې دا د مدرسې د لپاره خرڅول بهتر دي نو خرڅول جایز دي بیا به د هغه قیمت د مدرسې په فند کې دی او کنه په داغه په خرصولو کې د مدرسې څخه فائدہ نوي نو بیا محتمم شو یا نگران شو یا متولی شو نو هغه ته داغه د خرصولو اجازه نشته جی دا ملګری تاسو کوي چې زه سعودي عرب کې ما او د واخو چې کوم کټر دی نو پاغي باندې ما واخه کټ کول انو ما ته پته نو بالکل خیال می نو پته راتم نو هغه واخو کې دنه یو سپیو ناغه کټر ولا دوه خپې مخ کې نه والدي انو دی وی چې زړه زیات پریشان یم چې ردی سو حکم دی نو جواب داده چې حقیقت خبره ده چې لږ احتیاط پکارو او یو بهجبانه او زناور بغیر د دین چې هغه مونږ ته اذیت رسولې وي انداغي قتلول او جایز خو نه دي او چون کې تاسو ته پته نه و نو چې کله یو انسان ته بالکل پته ني مکمل طور لا علم وي ولا علمای کې دا غنه غلطي وشي نو الله تعالی به ان شاء الله تعالی معافي کوي دا الله پاک نه توبه وباسي استغفار وایي او د خپل وس مطابق صدقه ورکي ان شاء الله تعالی الله تعالی به د رحم او د کرم معاملې کوي ګناه به هغه وخت کې چې کله تاسو قصدن عمدن دا کار کړو او قصدن عمدن خو تاسو کړی نه دي ان شاء الله تعالی الله تعالی به د توبې د قبولیت ولا معاملې کوي توبه وباسي الله تعالی ته او استغفار وای صدقه ورکي ان شاء الله تعالی الله تعالی به رحم کوي که دا ملګری تاسو کوي چې کله یو کس بل به تور مثال 10 लाख روپے قرض ورکي هغه مقروض چې مقروض نه مراد به زمنګ په دی جواب کې هغه کس وي چې کوم قرض اغسته وي هغه مقروض ورته وای چې د دې زکات به زور کوم نو دی دا تاسو کوي چې دا جایز دي او که جایز دي نو جواب داده چې کم یو کس قرض ورکی نو اصل مالک د پیسو آغا دی او ذمہ داری د آغا ده چې هغه به د خپل پیسو زکات ورکي البته مقروض ورته که د خپل زړه په خوشحالي باندې دا افرو کی او د قرض اغستو په وخت کې دا شرط نی لګیدلې او د قرض ورکون کې د طرف نه په د باندې د دې خبرې دباو نوي نو چون کې زکات ورکول دا یو مالی معامله ده او په مالی عبادتو کې نیابت او قائم مقام جوړول دا جایز دي نو که ورته وي چې ستاد پیسو زکات بزور کوم او هغه رضامندي ظاهر کړه نو که د زکات ورک نو دا جایز دی دا غزمه به ادا شي خو لیکن شرط دا دی چې په د باندې شرط نوي په د باندې دباو نوي او د عقد په وخت کې دا خبره نوي توي شوی نو الی به جایز وي او کنه دغه خبره توي شوی وي نو بیا به جایز نه وي دا ملګری تاسو کوي چې د یو کس فرنیچر ته ضرورت راغی نو هغه سره د پیسو سمې خرابو نو بل یو کس ته چې هغه دا کار کوي اناغه او بوی ته شوروم ته الته ورله فرنیچر واغست اناغه په نقد باندې د 30,000 روپو شو نو دا چې کوم چا واغست او هغه دکاندار ته پیسې ورکړي نو هغه د ضرورتمند ته وي چې دا فرنیچر په نقد باندې د 30,000 روپو دی او په قسطونو باندې د 55,000 روپو دی نو تبا مال په قسطونو باندې چې کومې پیسې راکې نو 55,000 روپۍ به راکې نو دای تپوس کوي چې دا معامله صحیح ده او که صحیح نه ده نو جواب داده
چې دا کم کس ته د فرنیچر ضرورت ته نو د چې کله دی بل کس خواته لاړ شي او هغه ته خبره کوي نو هغه ورله فرنیچر علي نو چې کله هغه فرنیچر واغست او دکاندار له پیسې ورکي نو په حقیقت کې دا پیسې د دکاندار له نه ورکي بلکې دا د ضرورتمن کس له به تور قرض ورکي نو چې کله دا هغه باندې د قرض په حساب دي نو اوس په دې باندې سیوایي پیسې اغستل اگر چې هغه د قسطونو په صورت کې ولې نیوي نو دا جایز نه دي بلکې صحیح طریقه دا ده چې دغه کس د ځان له فرنیچر والی او بیا دغه ضرورتمن خوخه ده که د دنه علی او کنا اخلی پاغه باندې بس دباو نوي نو او که د ځان له د درېمګړه چې کم دی میانځنې کس نو د چې فرنیچر واغست نو اوس د دوم د خوخه ده که په د باندې خرڅي په دغه ضرورتمن باندې او که په بل چا باندې خرڅي په د باندې بم صدباو نوي نو که بیا پکې د ګټه کوي نو بیا کول شي خو لیکن کنه بل علی او دا غنه پکې ګټه کوي نو دا جایز نه دی دا ملګری تپوس کوي چې یو کس ته هغه بهر ملک ته تلو اراده و نو بانک کې هغه بیلانس به شو کو نو یو ملګری نه 10 لک روپۍ راواغسته او هغه اکاونټ کې خو دې نو اوس دا تپوس کې چې د زکات به پچا باندې راځي چې دا کم ملګری بهر تلو والده او قرض یې غست په د باندې به زکات راځي کنه چې دا پیسې د چا دي او دلې ورکړې دي نو په هغه باندې به زکات راځي نو جواب دا دی چې کله یو انسان بل قرض ورکی نو دا قرض د هنده یعنی دا قرض ورکون کې اصل مالک دی نو زکات به په د باندې راځي کاغه پیسې هغه سره یو کال وی ان د یو کال زکات به ورکي ک دو کال وی نو دو به ورکي چې سو قرض اغستون کې دی نو هغه پیسو مالک نه دی اگر چې قبضه هغه سره ده خو لیکن دا د قرض په حیثیت باندې قبضه ده نو مالک نه دی او قرض زکات راځي په مالک باندې دا تاسو چې کوم خبره کوي چې کوم کس بهر تلو والده او د بل ملګری نه 10 لک روپۍ غستې دي نو په دې بهر تلون کې باندې ردی زکات نشته چې کوم کس ورکړي دي دغه پیسې نو باغه باندې ردی زکات راځي جی دا ملګری تپوس کوي چې یو کس ته هغه دریم سلورم کال دی او د ماسپخین د موز نمخ کې سلور رکعاته چې کوم سنت دي نوډمبي رکعات کې لم تر کیف دویم کې لإلاف قریش دریم کې ارایت الذی سلورم کې ان اعطینا وی هغه وی چې ما دا سلور سورتونه د دې سلور رکعاتو د پاره مقرر کړی دي او ورپسې چې کوم دو سنت دي نو وډمبي رکعات کې قل اعوذ برب الفلق دویم کې قل اعوذ برب الناس وام او د دریو سلورو کالو راسي مسلسل زما دا طریقه ده نو په دې کې سحرج خو نشته نو جواب دا دی چې بالکل صحیح دی په دې کې هیڅ قسم حرج نشته البته یو مسله بل ده او هغه دا چې کله یو سړی دا عقیده او نظریه لري چې دا موز دی مثال په تور ار یو موز چاغوي موږ به داسې فرض کو چې دا سلور رکعات سنت دي نو که یو سړی دا عقیده وي او دا یقین وي چې دا سلور رکعات سنت د دې سلورو سورتونو نه علاوه په نور سورتونو باندې نه کیږي نو دا خبره غلطه ده او کنه صرف یو خبره باندې همیشواله کې دوام کوي نو په دې کې هیڅ قسمه مسله نشته د سنت بلا شک او شبهه جایز دي او دله د قسمه شک کولو ضرورت نشته دا ملګری تپوس کوي چې یو امام دی ان هغه د جمعې او د اختر مسته چودريږي نو پټکي وتړي او نور منځونو ته پټکي نه تړي نو دی وی چې دې څه حکم دی نو جواب دا دی چې پټکی سره مونږ بعضی روایتو کې راغلي دي چې او یا درجه الله تعالی مونږ افضل ګرځي نو که یو سړی مستپټکی وي نو خکار دی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت طریقه ده او کټول منځونو ته نشي واله
صرف د جمعې مستوي یا د اختر مستوي نو امخه خبره ده که د نورو منځونو ته پټکې والی شي نو ډیره ښه خبره ده او که نشي والی نو داسې خبره نه ده چې بغیر د پټکي نه مونځ نه کیږي. دواړه طریقې صحیح دي، مونځ جایز دی. که چېرې پټکې نو او یا درجې به ثواب سیوا کیږي او که یو مسته نو یو مس ثواب به سیوا کیږي، که د جمعې هغې ته نو جمعې هغې ثواب به سیوا کیږي. نو نه لازم ګڼل پکار دي او نه که څوک نه تړي نو په هغه باندې نکیر او د هغه ملامته کول هم نه دي پکار. چې دا ملګری تپوس کوي چې زمونږ د شوز دکان دی او کله نه کله داسې وشي چې یو بل کپړې والا یا بل یو دکانداري نه هغه موږ له ګاهک راولي، انا هغه ګاهک زمونږ نه سودا وکړي شوز والی یا کاسمیټکس والی د هغې په وجه باندې موږ ته 2-3 روپۍ ګټه هم وشي، نو بیا هغه دکاندار زمونږ نه د هغې کمیشن غواړي. هغه کله د نغدو پیسو په شکل کې غواړي، کله زمونږ نه سامان وړي او ټول مارکیټ په دې باندې روان دی. که موږ نه ورکو دغه پیسې نو بل تن ورکوي، نو هغه له ګاهک بوځي. نو د دې شرعي حیثیت څه دی؟ نو جواب دا دی چې کله یو کس تاسو له ګاهک راولي نو هغه څه نه څه درجه کې محنت وکړو، که چېرې تاسو هغه سره کمیشن توی شوی وي نو هغه له کمیشن ورکول جایز دي. توره خبره خو واضحه ده، خو لیکن دې کې دا خبره ذهن کې ساتل پکار دي چې د دغه کمیشن ورکول په وجه باندې په ګاهک باندې ظلم نه کړی شي، چې هغه له هغه څیز د خپل ریټ نه ډیر زیات ګران ورکړی شي او هغه کمیشن د ګاهک نه واصل شي، نو دا به هم جایز نه وي، ځکه چې دا د ظلم یو قسم دی. او دویم دا چې داسې کس سره مخکې نه کمیشن توی کول پکار دي چې ته مال ګاهک راولي، څنګه چې د کپنۍ وي یا یو دکان وي او هغه اشتهاري مهم چلی، خلقو ته وایي چې تاسو زما اشتهارات ورکوي، هغې له کمیشن ورکړي، د هغې په وجه چې کوم ګاهک راځي نو کمیشن دا په شریعت کې جایز دی په 2 شرطونو باندې. یو دا چې هغې کې واقعي محنت وي او دویم دا چې هغه کمیشن د مخکې نه معلوم وي. دا ملګری تپوس کوي چې مونږ اوریدي دي چې دا کوډ او منتر شرک دی، نو چې څوک دا کار کوي نو دا هغه شرعي حکم څه دی او دا هغه موږ د قبليږي او کنه قبليږي. نو جواب دا دی چې د کوډ او منترو څه اقسام هغه شرکیه اقسام دي او هغه کې باقاعده د شیاطینو نه امداد غوښتي شي او دا هغه خبره شرک کېدو کې څه شک دی. الله تعالی دې موږ او تاسو اوساتي او دام یو علمیه ده چې مسلمانان یو بل سره بعضی مسلمانان داسې دي چې د خپل نفرت او د بغض دوره انتها ته رسیدلی دي چې دغه اعمال کول نو مغي دریغ نه کوي. نو دا انتهایی سخت حکم دی او د موږ د سوال کم ځای پاتې شو چې ایمان ختم شو، نو اصل شی خو ایمان دی، چې ایمان نه نو بیا موږ د دغه حیثیت نیوي، د اعمال حیثیت د ایمان نرستو دی. الله تعالی د ټول مسلمانانو د دین او ساتي. دا ملګری تپوس کې چې زمونږ یو ماسی ده او هغه مسلسل بیمار وي، هاي ډوز دوايانې هم خوړلې دي، دا غي نه پس نور ډاکټران ورته وي چې موږ سره اخیری علاج دغه ده او ټیسټونه سفاره زی وی دا غي یو بند او هغه قوم سره تعلق ساتي چې هغه کوډ منتر یا جادوګان کوي. نو دې د پاره تاسو موږ ته خبرو کوي. نو جواب دا دی چې کوډ منتر یو جادو دا اگر چې شته او خلق کيوم او د الله تعالی په مرزای باندې اثر هم کوي، خو منګه هغه خلق یو الحمدلله چې موږ سره داسې یو کلام دی چې هغه د ټولو سيزونو د توړ صلاحیت لري، بلکې داغي کلام مخه ته د هیڅ حیثیت نشته. نو تاسو دې ته وایي چې سوره البقره د دې تلاوت روزانه کوي کامل یقین سره، چې هر سوره ویل شي. سوره بقره 2 سپاری ده سکم چې دې پکې دا پکې سوره ویل شي، که ټول ویل شي خو ډیره بهتره ده، که ټول نشي ویل چې هر سوره یې ویل شي نو روزانه د سوره بقره تلاوت کوي او 51 پیری یو 50 پیری دی آیت الکرسی وای او هغه ځان له پوبو باندې دم کوي. الله تعالی بول ان شاء الله شفا ورکي، کامل یقین سره وای الله تعالی به ان شاء الله صحت ورکړي.
د ملګری تپوس کوي د یونیورسل سټیپلایزر باره کې چې دا د قادیانانو د مصنوعاتو نه دی او کنه. او دویم تپوس دا کوي چې کوم یو کس دا سټیپلایزر اغستې وي ناغله سکول پکار دي. نو جواب دا دی چې دا د قادیانانو د مصنوعاتو نه دی او دا کنفرم خبره ده، یقیني خبره ده. البته شرعي حکم دا دی چې دې سره د بایکاټ کوم حکم دی علما بیان فرمای. نو دا غي حکم مقصد دا دی چې دا شی وانه غستې شي او دې ته دا غي فائدہ ملاو نشي، ځکه چې دغه فائدہ د دین خلاف استعماليږي. خو چې چا اغسته دی ناغه کار اسی او پیره شوی دی نو هغه دی هغه ضایع کول غواړي دا خپل خوخه ده. خو لیکن څه ضروری خبره نه ده چې هغه دی ضایع کی، ځکه چې اوس کده دغه سټیپلایزر ضایع کوي نو خپل مال به ضایع کوي، هغه ته تاوان او هغه ته نقصان نه رسی. البته نور خلق منکول پکار دي چې مزید وانه غستې شي او خبردای چې د غلیبل تلری کې نو که سو پورې استعمالي کې استعمالي دي او بیا چې کله د استعمال وزن بیا د بل سټیپلایزر واري د بری کپنه دغه کپنه دی نالي. دا ملګری تپوس کوي چې یو کس ایزی پیسا اکاونټ کولاو کی او بیا د اغینا هغه بل داخلي یا پیسې لیږي بل چاته، نو د کپنه د طرف نه هغه تاسو پیسې ملاويږي. نو د دې شرعي حیثیت څنګه دی وی چې د کیش بیک ویل شي، نو د کیش بیک شرعي حیثیت څنګه دی؟ نو جواب کې دوه خبرې ذهن کې کېدی. رومبنه خبره ده چې کله بنده ایزی پیسا اکاونټ کولاو کی بیا د هغې نه هغه بل داخلي یا پیسې انتقال کوي یو بل تلیږي، نو دا چې کوم ټرانزیکشن کیږي د پیسو نو د دې په بدله کې چې کوم د ته پیسې ملاويږي نو زمونږه د علما کرامو د مفتیانو حضراتو د فتوی مطابق د دې حیثیت د انعام دی او د دې استعمال جایز دی. او بعد دویمه خبره ده چې بعضی ملګری هغه د دغه پیسو د حاصلولو د پاره یو بل ته اسی بیسه پیسې لیږي. مثلا دو ملګری دي هغه یو ولګي هغه بل اکاونټ ته 1000 روپے به تور مثال هغه منتقل کی، هغه بیا د ترالیږي دی بیا هغه تلیږي هغه بیا د ترالیږي، صرف د دې د پاره چې دغه پیسې حاصل کړي شي. نو دا طریقه جایز نه ده او د دې نزان ساتل پکار دي، ځکه چې د بنورو ټاون والو د حضراتو فتوا د کیش بیک باره کې اگر چې د ناجایز والیده خو لیکن داغي مقابله کې د دارالعلوم کراچۍ دارالعلوم دیوبند والو حضراتو فتوا د جواز ده، خو لیکن دا فرضي ټرانزیکشن کول د دینه بهر حال ځان ساتل پکار دي. انو کچري د بل په ذریعہ باندې یا حقيقي ټرانزیکشن کیږي داغي په بدله کې لګي پیسې ملاو شي نه جایز دي، خو دې تکار نه دی ویل پکار. دا ملګری تپوس کوي چې دا ایزی پیسا اکاونټ بنده کولاو کی او پاغي کی پیسې کی دي او بیا د اغي په وجه باندې منټونه فری راځي او اس ام اس هم راځي او ډیټا هم راځي، نو د دې شرعي حیثیت سره دا جایز دي استعمالول او کنه جایز دي؟ نو جواب دا دی چې دا کمی پیسې د ایزی پیسا په اکاونټ کې کی خو دی شي نو دغه پیسې قرض دي، دا تاسو کپنه ته قرض شوي چې کلم تاسو د دې راو باسل غواړئ نو دا راو باسل شي. اوس په دغه قرض باندې اغه تاسو له منټونه درکې یا اس ام اس درکې یا ام بیز درکې، نو دا په قرض باندې فائدہ اغستل دي او په قرض باندې فائدہ اغستل د حدیث پاک پرانا کې دا سود دی، د دې نزان ساتل پکار دي. نو یا خو که ضرورت ني نو ایزی پیسا اکاونټ کولاول اډو پکار نه دي، او که ضرورت وي نو بنده اکاونټ کولاو کی او هغه پیسې هغه لیمټ ته نه رسي چې په کم کې دغه سہولیات ملاويږي، او که ضرورت وي نو هغه پیسې هغه ټیم لوډو کی ځانته او هغه خپل ضرورت ته پوره کی که چاته لیګل وي او که چاته بل داخلول وي نو هغه د فوري تور پوره کی او په دغه پیسې دغه حد ته نه رسیږي. بیا دا ملګری تپوس کې جنن سبا کورونو ته زنانه راځي، هغه سره شیمپوانی صابونی ټوت پیسي وغیرہ،
هغه کور کې زنانو ته وایي چې تاسو کله سر منګزوي او هغه وخت چې کم تاسو د منګزي په ذریعہ باندې اوتی دي او هغه تاسو جمع کړي دي نو موږ لا هغه وخت راکې موږ به تاسو له بدله کې صابون درکو شیمپو درکو ټوت پیسټ درکو وغیرہ نو دی وی چې دا جایز دی او که جایز نه دی نو جواب دا دی چې د انسان وخت خرصول دا جایز نه دی او انسان د خپل تمام اعضاء سره د محترم او قابل احترام د دیو اندام خرصولم جایز نه دی نو دغه زنانه دغه وخت دی خپل سنبال ساتي چې کله جمع شي نو چرته پاک ځای کې دی خخ کی او دغه خلق له دی بالکل نور کوي ځکه چې دغه خلق خدای خبر دی سره سکی کیس و سره نه کوي نو بیا د دې خرصول جایز نه دی او دا شیمپو او دا نور سامان اغستل او دا غي بدله کې وخت ورکول دا د خرید او فروخت یو صورت ته چې د نزان ساتل پکار دی او دا صورت جایز نه دی.